نمونه احترامات کتونکو سید شاب الدین یم دا وخت خوازخیل کې موجود یم. دا خوازخیل لوی مسجد دی کوم چې سلور سوه کاله پخوانی دی. د دې دا ستنې تاسو کتلی شئ چې په دې دیار دا ستنې لګېدلی دي او د دې چې کوم کندکاري په دې کې شوې ده ډېره زیاته ښایسته کندکاري په دې کې شوې ده. د دې چې کوم ستنې دي دې له اوس رنګ ورکړی شوی دی اول په خپل حالت کې وي دا وګورئ. د دې د ښکلوالي دپاره په دې کې نور هم داسې د مرمت کار شوی دی او زیاتره چې کوم دی د دې دا ستنې چې دي دروازې چې دي نو دا هغه پخوانۍ دي. دا تاسو کتلی شئ دا پکې بیا د دې د لرګي هغه بیمان لګېدلي دي. دا تاسو وګورئ دا پکې بیا د مینځ هغه ستن دا تاسو وګورئ په کومه طریقه باندې څلور سوه کاله مخکې چې په دې کې کار شوی و او دا ګلکاري پکې شوې وه. دا تاسو کتلی شئ د دې ځي مشران وایي چې دا جومات چې دی نو دا څلور سوه کاله مخکینی دی بلکې د دې نه به هم مخکینی وي. خو چې چا ته یاد دي نو هغې دغه خبره کوي چې دا څلور سوه کاله مخکینی جومات دی. دا تاسو د دې دا ستنې کتلی شئ دی بلکل برانډه ده او دای د سنگ برانډه ده او پورې چې دي نو هغه د سانه ده. تاسو کتلی شئ بیا دا مینز دروازه ده مین دروازه دا مین دروازه ده. دننه به هم موږ تاسو ته دا جومات ښایو چې دا څومره ښایسته جومات دی. دا مین دروازه ده د دې جومات. Thank you.